بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زموږ د کلاس 9 د فزکس یونټ نمبر 3 په ډاینامیکس کې لومړی ټاپک دی فورس د ټاپک د شروع کولو مخکې کوم ماشومان چې چینل نه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیو سره شیر کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ کوم ماشومان وغیرہ چې کمزوري وي غریبانان وي او خبره او سره په دې سره د موبایل او ډاټا ارچا سره وي د غیر رسای ارچا ته وي کور کې ارچا سره نو هغه خبر کې چې خپل لینګویج پښتو کې هغه ته پتو لګي چې موږ ته پښتو کې یو لیکچر ملاويږي او زموږ چې کوم مقصد دی او کوم مقاصد دي چې هغه مطلب خلکو ته خبره په اسانه باندې نه دی چې کنوي کو او په سانتیا شي وته او پایده وته ورس جی موږ خپل چې موږ نو باندې ټاپک شروع کوو موږ ټاپک دی فورس ټاپک سره زموږ جی نه زموږ ټاپک دی فورس په یونټ نمبر 3 په ډاینامیکس کې زموږ نو باندې ټاپک دی فورس جی موږ کو دا فورس وایو چې دا فورس چې تاسو نو باندې وی چې د ډاینامیکس مطلب وی موږ سره فورس نو باندې ټاپک تاسو فورس باندې کوی چې فورس څه شی دی شو نو د فورس موږ ډیفینیشن سمپلی وایو موږ سره په سمپل دا موږ سره څه شی دی فوش ار فل push or full تاسو مختلف ځینو کې جی په پلازو کې په دکانونو کې اکثر په مارکیټونو کې مالونو کې مارټس کې هالز کې تاسو ډورز کتلی وي مختلف ځینو کې تاسو جی هالز کې مارټس کې څه خبره مختلف بلډینګز کې تاسو چې کوم دی جی ډورز کتلی وي چې په ډورز باندې یا په دکانز کې تاسو چې کوم دی فوش اور فل لیکلی شي وکړه د خبره نو تاسو د فوش اور فل څه مطلب وي چې مطلب تاسو دا گیټ فوش کې نو تاسو دا گیټ شي کولای شي او کنه د ځان وخت کولول غواړي نه ځان ته فل کرا کا کله شو خبره چې فوش اور فل په دوانو حالت کې ته خیالو کې کوته گیټ فوش کې کولول غواړي د نه سایډ ته نو اوم ته دی کور کې هاند لاسه تاسو لګي فورس لګي را هاند سره لګي فورس لګي او کنه ځان وخت راکاږي نو اوم سره هاند سره لګي فورس لګي په دوه حالتو کې نو موږ ډایرکټ په سمپلی لفظونو کې ویل شو چې دا فورس کوم څه شي پوش دی یا پول دی کله څه خبره د یو باډي د چا فوش اور فل د یو باډي فوش اور فل یا آبجیکټ د یو باډي یا آبجیکټ فوش اور فل چې کوم دی ایته موږ څه ویل شو فورس ویل شو کله خبره اوس دي تاسو مختلف د فورس مختلف سيزونه تاسو کتلې وکړه شو خبره چې په فورس کې موږ سره انوالو وی لکه څه مطلب تاسو په یو څنګه چې موږ د کیوي چې موږ په دې گیټ باندې یا ډور باندې چې کوم دي سو لګا فورس لګا یا فوش ته کو فل نو کو تاسو په دې سيناريو کې سوچ وکړو نو په دې سيناريو کې په دوانو کنډیشنو کې چې کوم دي موږ د بورډ سکو یا یو گیټ یا چې کوم دي اني خبره ابجیکټ کوم موږ وې چې باندې تفوش اور فل لګي نو په داسې حالت کې تا د باډي سکلا ټچ کړه نو موږ پوس لګا خو یو باډي ټچ کړه نو د دې قسمه د دې حساب یو باډي موږ ټچ کو او نه ټچ کو فورس لګو نو داسې قسمه کې بیا ته موږ سره راځي جی ټایپس ته دي سره راځي ټایپس او هغه ټایپس موږ سره جی دي سو دوه قسمه یو ته موږ وایو جی contact force او ته موږ وایو جی نان contact force تاسو جی په موبایل کې چې کنټیکټ سیو کوئ نمبر چې سیو کوئ نه کوي دا زما په کنټیکټ لیست کې یو نمبر تاسو سیو وي نو تاسو په کنټیکټ لیست کې دا بالکل هغه کنټیکټ کلیر خبره وراوته موبایل نمبر تاسو کنټیکټ شو تاسو موبایل نمبر ټول راوځي موبایل فون نو تاسو غون څه شي نو چې مطلب دا تاسو په کوم نمبر په کنټیکټ لیست کې وي نو مطلب هغه تاسو کې هغه تاسو کولای شي کنټیکټ مطلب چې هغه تاسو کال کولای شي هغه تاسو واستې شي ټچ کولای شي اوس یو کس چې کوم دی خبره ستا په کنټیکټ لیست کې نشته نو مطلب نان کنټیکټ نشته په ستا نمبر تاسو نشته نو هغه ته انوایټ کولای نشي اساس لاس نشي ملاول پلیس خبره نو چې موږ سره مطلب نو تاسو څه د تاسو غیر تاسو په کنټیکټ لیست دا تاسو پیپر کې لیکي تاسو یاد وي نو مطلب بل دا کې موقع شان دي کو نان کنټیکټ په موږ هغه پوسټ وایو نان کنټیکټ پلیس خبره چې په هغه کې موږ فورس ولګو او موږ ټچ کو نو موږ دا کنټیکټ فورس دی چې یو باډي موږ سکو ټچ کو او په باندې فورس ولګو نو دې ته موږ ویلی شو کنټیکټ فورس او چې یو باډي موږ ټچ نکو ناٹ ټچینګ
ټچ نکو او ابانه منګ بیا یو بل باندې خبره باډي فورس لګي نو ته موږ سویل شو ناٹ ټچنګ یا چې کوم د نان کنټیکټ فورس کله خبره اوس لکه جی एग्जांपल راځي एग्जांपल څنګه چې وړه څه مطلب एग्जांपल کې موږ سره ویلی شو एग्जांपल کې چې څنګه موږ یو گیټ ته او په گیټ باندې موږ فورس ولګاو یا فورس ته یا فول نه ما دوه حالت کې ابورټ چې کوم دی گیټ ټچ کو یا دا ګودا فورس هغه ته د راکاګم کله شو خبره نو په دوه حالتو کې چې کوم دی تاسو کومه دا ما ټچ کو دا ما سره کنټیکټ فورس ته کله شو خبره نو مثال یا به دا سی ویما چې ما سره بلاس کې څنګه تاسو بوک ولا کوم مثال ورکړل دی کله شو خبره یا به هغه بوک ورکړل دا مارکر اخلم دا مارکر دی په باندې فورس لګوم وره په باندې فورس لګوم دی ما بل خطا کړی په دې څنګه زه پرې د مثلا الله تعالی لور شو او دیو روان دی کله خبره نو په دې وخت کې دوه فورسز راغلي چې یو داسې ما نیولې دا یو لګوم دا کنټیکټ فورس هم چې څنګه پرې د لاندې راځي ګریویټي انوالو شو نو دې وخت کې هغه ګریویټیشنل فورس دا باندې باندې فورس لګي هو ټچ کیږي نه نو چې څو وخت ما لاس کې ما بر لوان کړو دا کنټیکټ فورس چې څنګه ما پرې خو نو ګریویټي انوال چې ما لاس لره شو فورس لګي نو دوه باندې باندې اوس فورس لګي خو ما سو پکې انوال شو ټچ کوي نو فورس لګي نو بیا نان کنټیکټ ته ورته دا څنګه کتاب کې چې کوم دا کتاب ایگزامپل کې تاسو یو کتاب واخلې او تاسو په لاس کې دی نو دا کنټیکټ فورس ته ټچ تا لاس سره ټچ دي او چې څنګه ته پریک دی نو زما کې روان شي کله خبره زما کې روان شو تا ټچ کړی نه دی او څه شي او خبر دی وخت په ګریویټي انوال شو نو بیا موږ څه شو هغه موږ سره نان کنټیکټ فورس کله خبره څنګه چې ما تاسو د مارکر مثال درکو کله خبره او تاسو په بوک کې د بوک مثال وکړي چې بوک مون په هاند کې ولې کله دا خبره دا موږ څه شو جی دا موږ سره چې خبره کنټیکټ فورس او د نان کنټیکټ فورس موږ سره دا څه شو مثالونه شو او د دې کې تاسو مختلف بیا وروسته هغه خبر راځي خو اسې موږ په ذهن کې دا خبرې تاسو باز ځکه ګوره کوم دی فورس ولګوي فورس لګو خو باډي ودرېږي نه او باز کې موږ فورس ولګو باډي ودرېږي هغه یو ټرک باندې ز فورس لګو مکلر شو خبره او هغه نه ودرېږي هغه یو ورکوټ سایکل باندې فورس لګم او ودرېږي کله خبره نو هغه وروسته خبرې دي خو ځکه ذهن کې دا سودا پدې چې فورس موږ سره څه شي پکار دی فورس موږ سره چې کوم دی څه شي دا انرژي د کله خبره ورک ته نو ورک چې کوم دی کوم وایي چې انرژي ورک ته او شي نه پر عام انرژي پکار دی کله خبره نو دی وایي موږ په ټرک باندې کوم فورس لګو نو فورس چې کوم دی ورک انرژي دا زمونږ فورس ته ټرک ته حرکت ورکول لپاره چې کوم دی هغه انرژي کم ده نو چې موږ څه کولی شو هغه خوځولې نشو کله خبره او اذان یو قسم خبرې دي خو تاسو د بوک کې لاندې چې کوم دی په اخیری پیراګراف کې شان خبره دی ورکړه ده چې موږ هغه بیا پر منځ کې پرېخه ده ایکسپلین کړل نه کله خبره نو څنګه موږ نه زو هغه تاسو ته نه پته لګي چې د فورس موږ سره انرژي د شدت تکله خبره قوت دی نو موږ سره چې کوم دی فورس هم زیات او کم کی دي شکل خبره فورس موږ سره کی دي شي موږ سره کم او زیات کی دي شکل خبره زیاده او کم دوه موږ سره چې کوم دی فورس کی دي شي اوس چې موږ سره راځي نیکسټ د یونټ ځکه ډېر زیات ضروري دی کله خبره یونټ یې سره کله شو خبره سیمبل یې سره کله خبره نو چې موږ سره کو شارټ کټ تاسو د یونټ اخله نو په نیوټن باندې یاد دی نیوټن یونټ دی کله خبره او سیمبل چې کوم دی څه شي دی ان کله خبره سیمبل چې کوم دی ان د کله خبره په اف باندې هم چې کوم دی بعد وخت کې ظاهري کله خبره نوټیشن هم اف هم راتنیش خبره رسیده او چې موږ یونټ دوه قسمه دا موږ شارټ کټ یونټ دی آیا ته موږ ایکسټینډډ یونټ extended unit څه مطلب وی لګ explanation چې پکې وي explanatory unit چې کوم وي نو موږ سره موږ بیا اوس په نیوټن لاس کې وایو په موږ سره دا f is equal to ma یو فارموله ده او f دغه موږ سره m چې کوم دی m موږ سره د ماس او a موږ سره د acceleration دا ماس ذکر هم مخکې نه کړی خیر دې ځکه به وکړو ماس چې کوم دی موږ سره یونټ وی kg موږ سره باندې SI یونټ چې کوم په لومبي چپټر کې او د acceleration یونټ چې کوم دی موږ سره میټر پر سیکنډ سکوير دی خلاص خبره تاسو دا دوه راوړل دي کې پټ کې نو موږ سره راشي f is equal to m موږ سره د kg او acceleration موږ سره د میټر پر سیکنډ سکوير نو دا تاسو په کتاب کې دا یونټ هم ورکړی دی کله خبره په بل صفه باندې چې واړه تاسو چپټر او فورس واړه تاسو دا یونټ هم پکې دی کله خبره ته موږ یو ایکسټینډډ یونټ ته ایکسپلینیټری یونټ ته کله خبره دا موږ سره دی فارموله ناراضي او چې دا فارموله موږ ورسره په نیوټن لاس کې ویو چلته وایو تاسو به پته ولګی دا غي ناراضي تاسو ما ایکسپلین کړ ایڈوانس کې د څه زمونږ چې کوم فورس ټاپک دی جی ختم شو ان شاء الله تعالی ملاویږي په نیکسټ ټاپک کې د ځان خیال ساته الله حافظ